Bismillahirrahmanirrahim. Lumrai lost, dule sam surazi. Pe lumri fasal ke zmu mabhas le mert ya. Khumakh ke dun chili mert wo yu jane ibtida yishan ya jane adin shan wo. Yau de adin shan za ga tabe da. Zaka tabe de pe fasal ke chimu har se ke wo ga pa tabe ke wo. Yani pa haqiqat ke pa tabe amaliya ijra ke wo. Chi wa de ga de amaliya dun che de le mert da. بلا عملية مشتق ده بلا عملية انتقرال گيري ده هم ده سنوري نو در هر تنه مخ كي يو ظل بطابقه كي و تابل شه تاس تابل وست كي مو يو وازي خالي خلاص مفهوم وي تابقه متحول پورا دنی جون كي يو ظل وي مثالو نه وي مثلا د یو شاګرد کامیابی او ناکامی په دې پورې اړه لري چې هغه شاګرد په کال په جریان کې درس ویي که نه ویي که یې وویله کامیاب دی که یې ونه ویله نو طبیعي خبر ده چې ناکام دی نو په دوی کې دوه شیان راغلي یو دا چې یوه یې نتیجه ده او بل درس لوستل دي نو دا یې تابع ده او دا یې څه شی دی متحول دی په هر څه کې موږ دوه کمیتونه لرو دا ډېره مهمه خبره ده څه دي دوه کمیته دي همیشه یو ته یې تابع وایي بل ته یې متحول وایي بل مثال مثلا د کور مصارف دي فامیل مصارف دي د مصارف په څه شي پورې اړه لري په تعداد پورې اړه لري که تعداد ډېر وي مصارف ډېر که تعداد کم وي مصارف کم همچنان دغه مصارف په وخت پورې هم اړه لري د یو میاشت دپاره یو رقم مصارف دي د لس دپاره میاشت دپاره بل رقم مصارف دي نو دې خبره معنا ده چې یوه تابع کیدای شي د څه شي وي یوه تابع د دوه یا څو متحولو تابع وي تابع دی یو متحول تابع یو متحول تابع دو متحول تابع څو متحول تابع روزانه ژوند کې مختلف کمیتونه دي مختلف کمیت یو کمیت دی مختلف کمیتونو تابع کیدلی شي مثلا د موټر د تیلو مصرف دی د فاصلې تابع کیدلی شي د وزن تابع کیدلی شي د وخت تابع کیدلی شي د موټر د رویت تابع کیدلی شي بل مثال مثلا کار دی کار د کاریګر په تعداد پورې لري نو کار تابع د کاریګر تعداد څه شو متحول شو کاریګر ډېر کار په لږ وخت کې اجرا کوي کاریګر کم شي کار په ډېر وخت کې اجرا کوي مخکینی تابع د مصارف په مثال مو چې په کور کې د فامیل د مصارف په مثال مو چې ورکا یا مو د کامابه وي د ناکامۍ مثال نه ورکړل دا مستقیمې تابع وي دا معکوسه تابع ده معنا دا چې کاریګر ډېرېږي د یوه کمیت په ډېرېدو بل کمیت کمیږي کاریګر ډېرېږي وخت به کمیږي کاریګر کمیږي وخت به زیاتېږي دې خبره معنا ده چې تابع او متحول په خپل مابین کې مختلفې رابطې درلودلی شي د همدغې رابطو په استناد یا په نظر کې نیولو سره تابع موږ څنګه کړي دي تقسیم کړي هم دي یا تابع ریاضدانان څنګه کړي تقسیم کړي چې وروسته اقسام راځي یا د پاره چې تابع باندې ښه وپوهېږو په تابع کې متحول باید وپېژندل شي تابع څه شی ده متحول څه شی دی دومین څه شی دی رنج څه شی دی متحول په کوم قیمت باندې مبهم یا بې نهایت ته زیاتر منځ یې رابطه ده تابع متحول وپېژندل دومین ډېر ساده دی ټول هغه قیمتونه چې متحول یې خلي هغه څه دی دومین دی ټول هغه قیمتونه چې تابع یې خلي هغه څه شی دی رنج دی او طبیعي خبر ده چې د تابع او د متحول تر مابین چې کومه رابطه ده هغه پېژندل ډېر مهم دی پس متحول آزاد مستقل قیمت اخیستلی شي او په ایکس وای ای بی ایښودلی شو تابع غیر مستقل قیمت اخیستلی شي د متحول پورې اړه لري او په دې علامو باندې ښودلی شو دومین څه شی دی ټول هغه قیمتونه یا هغه محدوده چې په هغې کې څه شی دی متحول تحول کوي یا اخیستلی شي ټول هغه قیمتونه چې په هغې کې څه شی دی تابع چې کوم قیمتونه اخیستلی شي کومه محدوده چې ده هغې ته موږ څه شی وایو هغې ته رنج وایو یا تابع تعریف که د ای او بی دوه خالی سیټونه وي نو د دغې د ای د سیټ هر عنصر که د بي د سیټ سره یوازې او یوازې یوه رابطه ولري دې ته تابع ویل کېږي که دوې رابطې ولري تابع نه ویل کېږي ای د دې سره تابع لري دا دې سره تابع لري خو که چېرته ای د یوه بل ای پی بي سره هم تابع ولري رابطه ولري بیا دا تابع نه ده مثال د ای سیټ یو درې پنځه اووه دی د بي سیټ دوه څلور شپږ اته دی که دا د دې تابع شي نو طبیعي خبره ده چې هر قیمت د یوه په اندازه لوړ دی دلته چې دلته پنځه دلته شپږ دی چې دلته اووه دی دلته اته دی نو داسې لیکلی شو وایي که تابع وي مسابقې په څه شي باندې په ایکس منفي یو باندې
که یک ستابی وي نو لیکلی چې که ستابي کېږي وای جمع یو په دې ترتیب باندې لیکلی شو. د تابع ډولونه لکه مخکې مو چې وویل چې تابع رابطې چې کومې دي د دوو تر مابین، د تابع او متحول تر مابین چې کومه رابطه ده، مختلفې رابطې کېدلی شي، په همدغه حساب تقسیم شوي تابع دي. تابع تقسیم شوي یو ته ثابت تابع وي، بلې ته خطي تابع وي، بلې ته اوله درجه وایي، بلې ته دوهمه درجه وایي، بلې درېیمه درجه وایي. ناطقه تابع ده، الجبري تابع ده، کسري تابع ده، نیمایي تابع ده، معکوسه تابع ده، طاقه تابع ده، جفته تابع ده، مثلثاتي تابع، انتگرالي تابع ده. به نهایت اقسام لري دا ټول تاسو لوستي دي او ځینې په دې سمستر کې وایي. دوه شیان مو وویل چې یو رینج دی بل دومین دی. دومین د متحول ساحه ده او رینج د تابع ساحه ده. دغه تابع په څه شي باندې کوي؟ په انتروال باندې کوي. انتروال څه دی؟ یوه محدوده ده، د حقیقت دونه یوه برخې ته انتروال وایي. دا انتروال کیدای شي خلاص وي، کیدای شي تړلی وي. خلاص دا مطلب چې سرحدونه پکې شامل وي، تړلی دا مطلب سرحدونه پکې شامل وي، خلاص دا مطلب سرحدونه پکې شامل نه وي. محدود انتروال هغه انتروال ته وایي چې سرحدونه یې معلوم وي. نامحدود هغه انتروال چې سرحدونه نه معلوم وي. مثلا صفر نه واخله ته یو دوه درې ته به نهایت پورې، د انتروال ساحه معلومه نه ده، آخري حدی معلوم نه دی، دا نامحدود دی. خو که داسې وي چې یو دوه درې ته زرو پورې، دا محدود انتروال ده. انتروال څنګه ښودلی شو؟ په درې طریقو یې ښودلی شو. یو یې د محور په مخ ښودلی شو، دا دی. که سرحدونه شامل نه وو سپین، که شامل وو تور. مثلا په دې کې سرحدونه شامل لکو دا د ای انسور دی، دا د بی دی. بل په سیټ کې ښودلی شو، بل یې د خپل انتروال په علامه ښودلی شو. دا د انتروال علامه دي، دا د خلاص د بند انتروال لپاره علامه ده. دلته ای ولیکه، دلته بی ولیکه. ای به د بی د څنګه کې وي؟ کوچنی وي. یا به دا به خلاص انتروال علامه دي، په دې شکل لیکلی شو. مثال که چیرې ووه دېش د یو انتروال انجامونه وي، نو په هغه صورت کې چې نوموړی انتروال یو خلاص انتروال وي، د محور او سیټ په واسطه یې وښایاست. په محور کې دا ده، یا دا یو محور دی، دا یو اووه دي، دا دېرش دي، دواړه شامل نه دي. په سیټ کې څنګه ښودلی شو؟ دا دی اکس داسې چې اکس یو طبیعي عدد دی، شامل دی په آر کې، او اکس کوچنی دی د اووه نه، لوی دی د اووه نه، کوچنی دی د دېرشو. په انتروال کې څنګه ښودلی شو؟ دا یو انتروال دی، خلاص انتروال دی، په دې شکل د اووه نه شروع تر دېرشو پورې. نو د درې طریقو باندې ښودلی شو. یوه تابع څنګه ښودلی شو؟ یوه تابع یا په متن په عبارت یې ښودلی شو، یا یې په قیمتونو په جدول ښودلی شو، یا یې په ګیراب ښودلی شو، یا په معادله ښودلی شو. خاص طریقه موجوده نه ده چې کومه تابع په کومه طریقه وښي. یا تبدیلول یې ځینې وخت ډېر ساده کار وي، ځینې وخت ډېر اسان، ډېر مشکل کار وي. یوه تابع په یوه طریقه کې ډېر اسانه وي، بله طریقه کې ډېر مشکله وي. مثلا که جدول درکړل شوی وي، جدول ډېر مشکله به ورته کولی شي چې یوې تابع معادله پیدا کړلی شي. خو که معادله لري، جدول ډېر په اسانه پیدا کولی شي. همدغسې کله کله متن ډېر په مشکله باندې ورته جوړولی شي چې ته یوې تابع ته متن جوړ کړي. طوره نمونه په یوه منطقه کې زلزله شوي، دې ته چې ته اوس تابع جوړوې چې توره په دې کې تباهي شوي، څومره خراب د زلزله راوستې نظر زلزلې حرکات ته، ډېر مشکله تابع ده. د زړه ضربان ته چې ته تابع جوړوې ډېر مشکل دی. خو ګرافي ډېر ساده دی، ډاکټران سم ای سی جی لیدلی وي په ګروپ باندې. که تابع ورته جوړوي ډېر مشکل دی، یا متن ورته جوړوي ډېر زیات مشکل دی. همدغسې ډېر زیات مثالونه دي. تاورمونه مثال که چیرې یو کیلو واټ برېښنا انرژي قیمت 2.15 افغانۍ او د برق د متر کرایه 40 افغانۍ وي، دغه عبارت ته معادله ګراپ او جدول وښایاست. جدول دې ساده دی، یا چې څه شی نه وي خالي په کت کرایه ده. که یو واټ شو په کت جا پکاوئ 2.5 روپۍ، په دې ترتیب جدول جوړوو. تابع چې تابع دلته جوړوو، وای مساوي کی په څو باندې، وای که پیسې وي د بل په هر شي باندې 2.15 ضرب اکس کو. خو یو بل شی ورته جمع کوو هم، ځکه که صفر وي شی هم نه وي، نو 40 روپۍ اضافي پیسې راوړي. په متن کې خو تیار لیکل شوی دغه دی. ګراف یې څنګه جوړولی شو؟ طبیعي خبر ده چې د اکس وای محورونه جوړوو، د دې اکس د دې وای په صفر کې 40 روپۍ دي. په یوه کې څو دی؟ 6.2
15. Yani 2'nin birisi yatışmıyor. 25 aşağı ya. 15. Dersi vasıl kavun. Daha da sayıda omalar. Dedi. Kıymat de. Mihvar de. Ev dedi. Enerji de miktar mihvar de. Yedi vahid. Kilovat avar de. Dedi muhim de. Tas baya de. Mihvarun vahidu tayin rejiye. او دا افغانی دا ولند معلومات ته تابع پړه باندې پراتون کې درس کې به نور تابع باندې کار وکړو ګراب څنګه سم وایي تابع اقسام څنګه جوړولې شو پراتون کې درس کې وایي